تاسو ته به تر معلومه ده چې دا د ملي بس مسله مهمه مسله ده. په ټولو ولایتو کې د خلکو تقاضا ده، غواړي چې په شاري ملي بس باندې شار سمبالي. خو موږ د تیرو کلونو په دوره کې یو څلور ارادي ملي بس د مرکز څخه راوستل دلته د فراه ولایت ته، تقریبا د یو دوو کالو په موده کې وچلېدل. یعنی تکافو د خلکو نه کول په خاطر د دې باندې چې د خلکو تقاضا ډیره وه، خو موږ به نه توانېدلو چې د دوی دغه نور ضروریات ورته پوره کړو. نور ملي بسان نه وه، دا ملي بسان هم چې دلته په دې ځای کې پاتې سوه چون سړکونه خراب وه، ساحه د ښار ډیره تنګه وه، نو د دې ملي بسو عوارض ډیر سو. په فراه کې هم داسې یو تخنیک نه و چې د دې بیرته عوارض او تخنیکي چارې پر مخ ویسي. فلیاز دا ملي بسونه پر دغه ودرېدله، پر رکوت ودرېدله. نو بیا مو دا د مرکزي دولت سره وزارت سره خبره وکړه، د جناب وزیر صاحب په هدایت باندې دا ملي بسونه موږ انتقال کړ د هرات ولایت ته. هرات بیا ترمیم کړه. فعلاً فکر کوم چې په هرات کې به عملا کار کوي. نو په دا خاطر سره زموږ هغه وخت خلک او دوستان مو د ملي بس د شاري ملي بس سره اموخت نه درلودی. موږ ونه توانېدلو چې دا ملي بسونه په هغه طریقه ده شاري چې وچلېږي په تاوان کې سوه. ترمیم او عوارض هم نه کېدی، حتی خپل مصرف د تیلو یې نسو پوره کولی. نو دا موږ په دې خاطر باندې واستولې هرات ته. دلته چلشت بالا ممکنه نو کردیم چون مسایت فرال بزرگ شده، رفت و آمده زیاد شده و خصوصا بر مسئولین ما که فعلا بسیار پنتون دور است. اگر از باغ پل یا بیشتر از اون ملی بس باشه که اینا رفت آمد کنه، یا بعض مردم ما که واقعا بیچاره رای دور است یک جای میره، اقتصاد نازعیف است، بر از اونا به نظر ما بسیار عالی، یک کار نیک و یک قدم نیک می باشه.